أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. سورة الأنفال دي دينا دوية محسرة ودازي دي سورة آخير پوري دیہ سکید و بابو نوئی لمنے باب شپک پنزوس آیت کے عہدے کے بعد تفصیل کئی داغ دعوے چ الانفال للہ والرسول غنائم غنیمتنا دادا اللہ و دا رسول لپار دی سنگ دی نو دی آیت کے داغی تفصیل دے والوعلمو او پوش ہے چی یقیناً آغا چی غنیمت کے حاصل کہتا سو غنیمتم چی غنیمت کے حاصل کہتا سو من شئین سسید فان اللہ خمسہو نو یقیناً دا اللہ را پارا داغی پین زمرا او دا رسول دا پارا او دا رشتہ دارو دا پارا دا یتیمانو دا پارا مسکینانو دا پارا او دا مسافرو دا پارا یعنی دا کل غنیمت ایک بٹا پانچ دا بئی دا دے کسانو دا پاخ دا با دا سر نلر اکلیشی و بیت المال تبولی گلیش او دا آغا زینہ و بیاد تقسیمی گی پدغی کسانو باندے پاتش و آغا نور نو پہے کے اصول بیادا دی چھ پیادا بنی آدم تا یو حصہ ملاوی گی او کم بنی آدم چ سور دے سورلی ور سر دا ناغ تدوے سے ملاوی گیا دا غنائم و دا تقسیم طریقہ دار کل کل بد آسیوشو دا خلفاء و زمانے کے چ مثلا دا سیدنا عثمان زمانے کے یا دا سیدنا معاویہ پا زمانے کے مال دا غنیمت بدیو غختو دا غی وجہ امام طبری او نور دالی کلی دا چی دیبا ویل چی مال دا غنیمت اگا بیت المال تروڑے دا دے دا پارا چی مونگا دا دے روانے میں آشتے یا دا تیرے میں آشتے تنخواگانے اخپلو خلکو لورکو دا غی وجہ داوا چی آغا زمانے کی کرنسی خوانخ مورخین و دوارا اقوال لکھ لی تفصیلی قولیم لکھ لے اب اختصار سریم لکھ لے چ سیدنا معایو غختل چ تاسو ددے مال ما ترو لے گے غنیمت مال ما ترو لے گے دے تاریخی جملہ کے چونکہ اعتراض و پس سیدنا معاویہ پدے وجہ باز خلقو داخپلو کتابونو کیو لکھل او دے وے چی مال دا غنیمت کی اگی خیانت کول شروع کرل حال لائے چی دا کم زینے دا حوالے لکلے ناغے پسے متصل تفصیلی عبارت دا دے چی یجمع کلہو لبیت المال دا ٹول با دا بیت المال دا پار جمع کے او وجہ دارا چی مونگ سرا پیسی نشترے چی مونگ پہ تنخواہ ورکو وہ دکم و خلق و ذہن کے چر صحابہ کرام و بارے کی شکوک و شبہ تھی ناغیر منے قول واخلی ادویم پری دیخ او کم خلق چ صحابہ کرام داغی بارے کے داغی عقائد سم دے و درست دی ناغی مجمل روایت پری دی او مفصل روایت واخلی دا طریقہ قرآن مجید کے عمدہ دا حدیث کے عمدہ کہ دس خلق کو خیال لائی چے مولانا نہ گئے دا غلطی دا
اراده په اعتبار نه شوي یا دا نیت خراب نه نو پته نه لګیږي چې دې ځای کې واغې څه وایي. دا محض یو بهانه ده. صحابه کرام هغوی مال غنیمت کې خیانت نه دی کړی او د هغوی تقسیم درست صحیح طریقې سره هغوی کړی دی. که سر روایت دوه داسې راغلي نو د هغې وجه هغوی تفصیلي لیکلې ده طبري او ابن کثیر دواړو یجمع کله لبیت المال ان کنتم آمنتم باللہ کچرے تاس ایمان روڑے پا اللہ باندے وما انزلنا علی عبدنا وما مراد آغا امداد دے کمچے اللہ رب العزت پخپل بندنا دل کرو یوم الفرقان باندے یوم الفرقان ویلی شی دب در وزیتا کچرے تاسو پا اللہ ایمان لرے او پاغه امداد باندې چې نازل کړو مونږه په خپل بند باندې یوم الفرقان د غلبه پر یوم التقل جمعان په کوم ورځ چې ملاقات کړو مخامخ شوی دوړلې تاسو لیدل نو داغه تقاضا دادا او په الله د ایمان وړلو تقاضا دادا چې انما غنیمتم من شین فان لله خمسا والله على کل شین قدیر او اللہ پا ہر چیز باندې خ قدرت لرن کرے اذن تم بالعدوۃ الدنیا وهم بالعدوۃ القصوى والركب اسفل منکم دا علتن خی اس داغه د پارا چې تاسو خو جنگ نه کول غختل سعل التامخ کې ویل دي په هر کلی کې یو کوز غاړی یو بر غاړی. قرآن مجید د مدینه منورې سیچویشن حالت سره خی کلا چې ویتا سو بالعدوۃ الدنیا نزدې طرف تا وهم بالعدوۃ القصوى واغی لری طرف تا تاسو مدینه منورې ته نزدې وې مشرکین د مدینه منورې نه یو طرف ته ورک واس فلمنکم هغه قافله کوم چې تلې وا د ابو سفیان رضی الله تعالی عنہ د کفر په حال کې ناس فلمنکم هغه تاسو نه کتخ کت روانه وا یعنی هغه ښکته وه مشرکین لري وو مسلمانان چې کوم دی مدینې منورې ته نږدې وو استاد تا چې کوم نږدې وه اسفل هغه خو قافله وه مشرکین ستاسو نه لري وو هغې عدوۃ القصوی کې وو لرې غاړه کې وو دیو جنا ستاسو اراده د جهاد مهاد نه وه ولو تواعدتم او کچره تاسو یو بل سره وعده کړی وی د جنگ دا مو وعده وی چیر بل کال به جنگ کو یا میاش پس بو کو لختلفتم فی المیعاد نو خامخا تاسو به اختلاف کړو په نیټه کې الله وعده تم پرې نه خو دی تاسو وعده مون شولا دا ولې دا چلو شو دا جنگ ولو شو ولكن ليقضي الله امرا كان مفعولا ولكن ليقضي الله لیکن دیر پارا چوک اللہ حق کر کان مفعولا چا کلشو کلشو سرے او کم کار دے ناغ دے نصر المومنین و احلاق الکافرین اللہ فیصلہ داوا چ مشرکان تبا کی او مومنان داغی امداد کی نو دا بالا غی کېدو چې ستاسو مشرکین مکه سره جنگ شوی که ستاسو جنگ قافلې سره شوی نو بیا به د الله دا کار دا پوره کېدی نه شو حال لا چې د الله کار څوک نشي رستو کولی مقصد دا یې چې دا کار الله په خپل تکوینی امر باندې کړی دی تاسو نه دی کړی دا د دې لپاره لیهلک من هلک عن بینه و یحیا من حی عن بینه. امام قرطبی وی چې جماهم هناک الله داخلك العدوۃ القصوى کې جمع کړل د دې لپاره لیهلک د دې لپاره چې هلاک شي هغه څوک هلکا چې هلاکی یام بینه د دلیل دلیل رستو چوینی داخلك چې الله څومره قادر دی او څومره مینې ده د مسلمانانو او د خپل پیغمبر سره چې دا غي څنګه امداد کوي ویحیا من حی عن بینه او دیر پارا چې ژوندې پاتې شي هغه څوک چې هغه ژوندې پاتې کیږي د بینې نه رستو
دلیل به پکاری که سړی مري نو هم چې هغه ته دلیل معلومي چې هغه زه مسلمان یم او که کافر یم، او که سړی ژوندی پاتې کیږي نو چې هم هغه بالکل اعلی وجه البصیرت وي په دې باندې چې هغه زه مسلمان یم د الله په فضل. وإن الله لسميع عليم، أو يقين الله خامخا أوريدن كده أو خبوه ده. إذ يريكهم الله في منامك قليلا، أدوى معلت ده الله خپل رسول تا خوب كي مشرقين لك خودلو. قرآن مجيد داغي تذكرة گئي چه إذ يريكهم الله كلا چه الله غي تاستخولو في منامك استا پا خوب كي قليلا لك لگے در تخولو، اور تام صاحب ہوتا ہوئے لچے لگون دے خلق دی. ولو راکم کثیرن، او کچر اللہ تات دی دیر خود لے لفشل تم، نو خام خاتا صبح کمزوری شیوے، فشل کمزوری بزدلی کی دل. ولتنازعتم فی الامر، او تا صبح خام خا اختلاف پیدا کلی وے پا امر کے، دا جہاد امر مراد دے جہاد کے ہم اختلاف کلے. ولكن الله سلم سلمكم من المخالفه، ولكن الله سلمكم من المخالفه قاله ابن عباس رضي الله عنه. ادوام مانكي لكن الله سلمكم من الفشل، الله تاسو د فشل نه محفوظ کړه، بزدلی مخکار نه کړه. اکل سلم پورا کول دوئی، ولیکن اللہ سلم، لیکن اللہ اتم امر المسلمین، اللہ پورا کو کار د مسلمانانو. دا درې وړه توجیهات امام قرطبی لیکلی دا. انہو علیم بذات الصدور، یقینا یواز هغه پوهیږي پر ازونو د سینو باندې. ادرے ملت و اذ یریکموهم اذ التقیتم فی اعینکم قلیلا ویقللکم فی اعینہم. دا اللہ خپل یو تکوینی انداز دے، اللہ مسلمانانو تا کافران کم ښکاره کړل، او کافرانو ته مسلمانان کم ښکاره کړل. دا ولی دا د دې لپاره چې دی یو بل کم وګڼي نو جګړه به شروع کی. خو مخکې تا ویلي چې الله مسلمانان کافرانو ته ډېر هم ښکاره کړي وو، نو دا اول موقع وخ، یعنی اول داسې وشو چې الله کافرانو مسلمانانو ته کافران ډېر کم ښکاره کړل، او بیا مسلمانان کافرانو ته ډېر کم ښکاره کړل. ابیا چې حمله څنګه شروع شوا نو کفار او تا مسلمانان د ځان ډېر ښکارا کېدل، او کله چې غی تاسو ته خودل اذل تقیتم کلا چې تاسو ملاقات کو و اذ یریکموهم، او کله چې غی تاسو ته خودل اذل تقیتم کلا چې تاسو یو بل سره ملاقات کو مخامخ شوئ. تو سنگ خود الفی اعینکم قلیلا، ستاسو پسترگو کے لگ، ستاسو سترگو کے اغی لگ رات لگ. ویقللکم او تاسو کم اولے فی اعینہم دا اغی پسترگو کے داولے لگ لگ کارشو. دلتا ما غسیز دیکھ لیقضی اللہ امرن کان مفعولا، دلتا دا امر نمراد الغلب رخ، د دې لپاره چې پوره کی الله کار د غلبې، هغه کار چې هغه کړی شوی دی، الله کار کړی شوی دی. یه د چې ارادو کی هغه نو کې بیا وخت نه لګي، نو مقصد دې کې داو چې مسلمانان غالب شي او کفار مغلوب شي. ویل الله ترجع الامور، او الله تبا واپس کولی شي ټول کارونه. یا ایها الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فثبتوا، دا قانون خی مومنانو دا پارا چې کله میدان جهاد ته لړ شي ناغی دا پارا څه کول پکار دی. اول ثابت قدمی پکار دا، دویم ذکر الہی پکار دے، درم اطاعت الہی اطاعت رسول،
سلورم عدم تنازع پنزم صبر کول او شپغم ولا تکونو کالذین خرجوا من دیارهم دا صاف به پیدا کول غواړي مجاهدین الله اے ایمان والو اذا لقیتم فیاتن کلاچ مخامخ شی تاسو یو ډلی د کافرانو سره فثبتو ثابت قدم یخ حوصله مغرضه او دا غیر ذریعہ دا لاچ وذکر اللہ کثیر لعلکم تفلحون ذکر الہی دا کامیاب کلید دیخ چابی دیخ او دا عام جن کے ہم لیکن انسان اسکار ڈیری نا اللہ اگر ڈیر کامیاب ایخ او یادوے اللہ ڈیر ڈیر دیر پارا چتاسو کامیاب شیخ واتی اللہ و رسول اطاعت کوید اللہ و دا غد رسول سلورم دا چه ولا تنازع واپس کے جنگو نمکوے کورنی جنگو نمکوے دینی جنگو نمکوے دنیای مکوے بحث مباحثہ کئی خلق خوچ کل پوشی چه موقع جنگ ترسی نبیالک سڑے کنٹرول کی جان تو دی نقصان بدائی چه فتف شلو کنی تاسو بزدل شے و تدھا بری حکم ریح دلتا دب دبی دوئی و تدھا بری حکم ری حکم او استاسو دب دب ابا ختم شی دا مسلمانانو دا آپس اختلاف نتیجہ نن ہر سوک بھی نہیں چاہ کم دے تو رسے دخ ٹول مسلمانان ملکو نی یو بل سرے نالگی دخ یو بلتے استرگی خلیخ اور آگے نتیجہ غیر مسلم اخلی فیدہ داغی حق کے دخ مسلمانان ہم آپس کے ہر یو عمل کے آگا جنگنو کی دی پدے وجہ داغی فیدہ غیر مسلم متضیف ان اللہ مع الصابرین یقینا اللہ دا صبر کو ان کو سر دے اش پغم دا چمکے گئے پشان دائے خلقو چیغی و تلیو دخبلو کرونا بطورن بے تویرے تکبر لوی ناحق باندخ مکے گئے پشان دائے کسانو چیغی راوتیو دخبلو کرونا بطورن پا ناحقا مشرکین مکہ مراد دی اغی د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د دین د ختمول د پارا بار راوت دی ورعا الناس د پارا د خود دنی د خلقو خی خلقو تدا چی منگا ارسو گولی شو او دی منے کول کئی دا اللہ دلارنا واللہ بما یعملون محیط او اللہ پائے سوچی دیئے کئی دیر خراگی رہو ان کے رہیم فائز زین لہم شیطان اعمالہم دا سلورم علت تیخ او کلاچ ڈولی کا دیت شیطان دی عملنا اوے و اللہ غالب لکم اليوم من الناس نن ردے سو غالب نشترے ستا دا پارا دخل کنا ابن جریر رحمہ اللہ دلدلی کی لی چا شیطان راغل او دا سراقا بن مالک بن جعشم علف شن سین مالک بن جعشم دا سراقہ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاج فتح مکہ کے بیا اسلام قبول کر دے اور دا غلے کم چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسے حجرت پش پر سے دلو اور آگا چے ابن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ در پارا یو چمڑا بان یو دستاویز دامن لی گلو تو دید مکہ مکرمین باہر دے علاقی دی تو شیطان راغلے دا پشکل کی تفسیر تبری کے جل چھے کے صفحہ 264 کی لکھی تل تباز اردو تفاسیر اور بعض پختو تفاسیر لکھی چے لکا پر روایت د بیہقی کی راغ لی دا بیہقی روایت نہیں طبری روایت ناغا مشرقین اسرا ابو جہل بل طرف تا سوگ دے ابن حشام داغا لاس کے کنج ورکڑی دا او دا خبری کئی وردخ چلا غالب علیکم اليوم من الناس یقیناً سوک زورور نشترے پتاسو باندے دا خلقنا وینی جار لکم جار پناور کون کے معاون امدادی او دستاسو لا پناہی در کون کے امداد در کون کے فلما تراءت الفئتان پس ہر کراچ مخامخ شوی دوار لڑلے نکس علی عقبیہ او تختے دغسڑے دا شیطان علی عقبیہ پا پلخ پلو پندو باندے او تختے وقال آوے ویل انی بریم منکم یقیناً زستا سنا بریم
انی ارا ما لا ترون یقینا زاغ سوینم چتا سینین ملائکی ولیدل ودے پوش کی ملائک ما پیجنی پدے شکل کے بیم پیجنی سو گم ناغم نہ مرگ نہ ریخ انی ارا ما لا ترون انی اخاف اللہ یقینا زد اللہ نہ ریگم دا اعتقادی رنا دا غیر دا کم چ انسانان لکہ مار نہ لڑم نہ ریخ تو دے اعتقاد سر تعلق نشتا دے تیز حلی دا اللہ نہیں ہو رہی کہ مومن نہیں ہوئے نا انی اخاف اللہ یقیناً زیرے گم دا اللہ نا دے سرز لکے یرنا راغلے خوف اعتقادی نہ دے ارہ خلی یرنا سنگ تسلے دا اسباب نہیں رہی اسباب نہیں رہی دل کفر نہ دے واللہ شدید العقاب واللہ سخت سزا والے دے اذ یقول المنافقون والذین فی قلوبهم مرض غر هؤلاء دینهم دا پینځه ملت کله چې ویل به منافقانو اوای کسانو چې داغي پزرونو کی شک او مرض نه مراد مرض شک دی ویل به غر هؤلاء دینهم دوک کلی دا خلق دین خپل او هغه څوک چې په الله باندې توکل کوي نو فهو حسبه دا جزا رو خپل پکار دی من یتوکل علی اللہ فہو حسبہ سوک چیزان اللہ تسپاری نا اللہ دل کافی دے ادا فین داغے علت بھائی زکا چی یقیناً دے اللہ عزیز الحکیم زورور اور حکمت والا دے تخویف اخروی ولو ترا اذ یتوفا الذین کفروا الملائکت یضربون وجوہم و ادبارہم او کتو وین حال دے خلقو کلے چی ساخلی دا کافران نا ملائک ناغی سکی یدربون وجوہم وادبارہم دا دنیا کے دا کاری لیکن جوندی نوی نیخ دا عذاب خوی قرآن نصابت تے دینا خوی انکار ہوئے مکہ ایک برزخ آگے نے انکار ہوئے کجی دا سنگ ممکن دخکاری نخ ویدام نخ کری یدربون وجوہم وادبارہم وحی ددی مخنا ددی ادبار شاگانیخ اورتوی زوق و عذاب الحریق اس کے عذاب سزو ان کے ادا ولی ذالک بما قدمت ایدیکم دا په سبب دا گناہونو چلوا نرالی گلی دستا سزانونو ستاسو لاسونو وان اللہ لیس بالظلام للعبید او اللہ حس ظلم کون کے نرے پخپلو بندگانو ظلام مائے چکے میں اعتراض راتا دا غی جواب منکڑو کداب آل فرعون والذین من قبلہم دا حال دا فرعونیانو قی دا پارا تخویف دنیوی کدا بیال فرعون دا منی حالت عادت عادت تدی پشان دا حال فرعون دے او دا اے کسانو چی دا غین مخ کیو دیم کافر دی و غیم کافرو کفرو بی آیات اللہ انکار کلو دا اللہ پایاتو نوانے فاخذوهم اللہ بذنوبهم نا اللہ انیو لغی پخبلو گناہو نوانے ان اللہ قوی شدید العقاب یقین اللہ قوی دے شدید العقاب دے سخت سزا والا ذالک بین اللہ لم یکو مغیرا نعمتا نہا انا محالا قوم حتی یغیرو ما بے انفسهم دایت خلقو دے سیاق سباق نکٹ کردے نو شیرتیم جو کردے غلط سلط او غیر را معلومی کی چگن انسانان خپل تقدیر پا خپل بدلو لیشی ذالکا دا مخ کے سر متعلق فراعنا اللہ غیل ڈیر مال و دولت ورکڑو جیداد ورکڑو حسن ورکڑو اقتدار ورکڑو نو پکار داو چی اغی ایمان روڑ دے او پکار داو چی دا اللہ شکر ادا کردے او دا پکارو چی سیدنا موسیٰ علیہ السلام مان ایمان روڑ دے لیکن اغی دیکی یو کارو نک ام دغشان کار مشرکین مکہ کردے اللہ غیل عزت احترام ورکڑے دا خانہ کعبے دا وجی بار چے بطلل نٹول و خلق و دوا تکالیفو لیکن دی ویل چے منگا قریشو او منگا دا مکے مجاور یو نبیا و خلقو دی لوٹل نا بلکی دی بانے بے خوراک سکا کو دے بے میلمان کول اس پکار دی لم داو چی دی دا دے نعمت پا مقابلے کے دا اللہ توحید من لے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکم دید پیش کرو پکار داو چاہ گئے من لے لیکن دید دوارو انکارو کو فرائنہ مکہ دیمو کو
ذالک من ذالک العقاب. امام قرطبی وی ذالک العقاب دا سزا ولیدا بین اللہ بے شک چ اللہ لم یکو مغیرن نہ دے بدلون کے نعمتن دے نعمت ٹولو بار نے دا کم چوم نمونہ واغستل دیتا امن و امانم حاصلمو اقتدارمو عرص ورسرو نو نہ دے اللہ مغیرن نعمتن نعمت نہ دا مراد دیدا فراخیخ اللہ نہ دے بدلون کے نعمتن دے وحسان انعمہا علی قومن چاگ احسان اکڑی پیو قوم بانے حتی یغیرو ما بے انفسہم تردی چی دی بدل کی آغا سوچ رہ دی پا نفسونو کی دی سا مطلب تردی پا نفسونو کی پکار داو چی عقیدہ توحید راوڑے او پکار داو چی دی شکریہ داکلے دو دی دائے پدے شرک و کفر شروع کو دو شرک و کفر دو وجے او دو کفران نعمت دو وجے دا اللہ نعمت دا خلقنا واپس شو دانے دے مطلب چے اشعر دے اقبال چے خدا نے سیول دی اس قوم کی حالت نہیں بدلی گا چاگی تر اخبل عادت اخبل تقدیر دے بدلولو ترکے میں کوشش نہیں کرے گا فضل شعر دے فلسفہ بھائی بگی داغار سے جی لیکن بظاہر دے قرآن خلاف تھے حتی یغیرو ما بینفسیم تردے پورے چدی بدل کا آغا چدی پا نفسنوں کے ہو توحید تدی نفسنوں کے دن نپرو تو شکریم پرتو دا اللہ لیکن دی آغا بدل کلا شرک باندے کفر باندے نا شکرے باندے وان اللہ سمیعن علیم او یقینن دے اللہ سمیعن دا ہر سزا وردن کے علیم پار سپویا کداب آل فرعون والذین من قبلہم آغا مخکنے داب چکمو آغای تعلق تکذیب سروخ دابہم کداب آل فرعون ددے خلق و حال پا تکذیب کے پشان دا حال فرعون دے ادلتوی کداب آل فرعون معنی بسی دابہم کداب آل فرعون فی التعذیب آغا تکذیب دا تعذیب حال لذی پشان دا حال لفرعون والدے پا عذاب کے والذین من قبل ما کسان چدا غین مخیو کذبو بے آیات ربیم تکذیب کلو آغی دخپل پروردگار دا آیت انو فاہلک نام بے ذنوبیم نمونگا حلاک للا غید آغید و گناہون دا وجی واغرقنا لفرعون او غرق للمونگا فرعون یان وکلن کانو ظالمین دا ٹول ظالمانو مشرکین مکم ظالمان و فرائنم ظالمانو اور یقیناً دیر ناکارا ادواب بے پزند سرو کے دا لا پنیز باندیا کسان دی چو کفر اکڑے دا کم چی دے زمانے کے کافران دی مشرکین مکہ دا دواب بکے رٹول نبترین دی اور فہم لائیو منون دی ایمان نلری اچا چی ایمان نلر رتے اللہ در اکڑل پو جنگ بدر کی الذين حتى منهم آكسان چتا سو اغي سرا لوس کڑے ثم ينقضون عهدهم في كل مره ابیا دی ما تیخ پل لوس پہ ہر زل کے وهم لا يتقون وغي بچ کی گنا زان نہ بچ گئی د لوس د ماتول نہ اتقا نہ مراد د لوس نہ زان بچ کول یا دوے مانے امام قرطبی کڑے چ وهم لا يتقون لا يخافون الانتقام دے انتقام نہ نہیں رہی فاما تثقفنهم في الحرب فشرد من خلفهم دویم باب دے صورت اخر پوری جی پدے کے شپق قوانین بید امیر الجہاد دا پارا فاما تثقفنهم في الحرب نو کہ جے تلان دی کی دیل را فی الحرب پہ جنگ کے ستادی سرا د جنگ پہ میدان کے ملاقات ہوشی فشر رید بہم شن ریدال ترولو دوئی فشر رید بہم نو اترو آد دی پا قتلولو باننے من خلفو ماغسوک چہ دی نرستو دی ورا میدان جنگ چہ نہیں گرم نو اسلام دا نرمے خبر کئی خوچکل جہاد شوروش نبیابا خخون ریزی گئی تا دید پارا چہ دی نوے نسل سمشی فشر رید بہم من خلفو نو قتل کا
فشرد بیم نو او تروا د دی په قتلولو باندې من خلفهم هغه څوک چې دینا رست دی رستو صفونو کې چې څوک دی چې هغې ته پته ولګېږي چې زمونږ مشران څه شو او دارنګې نوي نسل ته هم پته ولګېږي چې کوم راځي چې زمونږ مشرانو سره دي څه کړو. دا خونریزی ضروری ده. اول خو قرآن بویل خوذ العف خوذ العف، لیکن چې دی دا کوم سلطو وکړو چې ټولو پیسې جمع کړی شریکوان نه چندې اوکلې دې لپاره چې تجارت وکړو او پای با اسلحه بیا والو او د مسلمانانو خلاف استعمالو. نو داسې خلکو سزا دغه ده چې شرد بیم من خلفهم لال نوم یذکرون دیر پارا چې دی یاد ساتی سزا بیا سم پکار ده. وما تخافن من قوم خیانتن او کچری یری گی خوف نہ مراد یری دل ندی خوف نہ مراد دے یقین. وما تخافن من قوم او کچری یقین وستا دے یو قوم نہ خیانتن د خیانت یو قوم دے تاثر وعدہ کرے دا استا یقین دارے چری خیانت گئی نہ پٹ پٹ کارو نہ مکو فم بز الیہم ناغا وعدہ داغی چوا اغا غیتا واپس کا دامن دروغی چکم لوز واپس کا غیتا اغرز واغیتا لوز علا سوائن پا داسی طریقہ چتا سو غی پا خبر کیو شانتی ہے پٹ پٹ کار مکو صاف اعلانو کخ کم قوم سرا چا دا انسان لاس لکوی و دا غی خلاف بیام در اندازی کئی دا دا قرآن مجید دیات کریم خلاف تا صاف اعلان وردو کا در اندازی مکو اخ چ زما استاس و مینس کے کم لو ازو ختم شعر اس کا غی خیانت کئی نو کئی با ان اللہ لا حب الخائنین بے شک اللہ من نکی خائنین سرام ولا یحسبن الذین کفروا سبقوا او گمان دین کیا کسان چ کفر کڑے سبقوا چ گنے مونگ نہ واو تختیم استواق مونگ نہ واو تختیم یا سبقوا سبقت غالب کے دو تم گمان دین کیا کسان چری کو فرکل دے سبقو چی وگن غالب شی انہم لا یعجزون یقینا دین شی کمزور کولے نما کمزور کولی شی اللہ فرمائی او نہ مسلمانان کمزور کولی شی مسلمانان دا پارے او قانون خی واعدو لہم او تیار ساتے دے کفار دا پارا مستطاعتم من قوا آغا چستاسو پہ اختیار کی استاسو پہ طاقت کی من قوت اند طاقت نا کم طاقت جمع کول چستاسو پہ اختیار کی ندا جمع کے ومر ربات الخیل او دا تڑلشیوی اسنونا ترہیبون بھی عدو اللہ و عدو وکم چیرہ وے پاگے ماندے دا اللہ دشمن او خپل دشمنان اسلحہ ڈیرہ پکار دا تول توجہ دا غیر مسلم مقابلے کے دل ورکول پکار دی نیواز دی بنی اری کی بلکہ واخرین من دونہم او نور کسان دی نا خوا مدینہ منورہ کے منافقین دی غم لگ دباول دباو سادل بکار دی لا تعلمونہم اللہ یعلمہم تاسو غین پیجنے اللہ غی پیجنی اللہ غین باخبر دے وما تنفقوا من شيء في سبيل الله اواغا چی خرج کوي تاسو سشیر اللہ پلار کے یوفا الیکم تاسو لوا پورا پورا درکلی شی شینشی ورکولے خدا غیر جر ورکولی شی وانتم لا تظلمون حال لارے پتاسو باسو ظلم نشکولے وین جناحو للسلم او کچرے دا خلق کاغو شور ہو گئتا دا دویم قانون دے مسلمانان دے پخپلہ دروغ خبر نہ گئی جنگ چ شوروش ہو مسلمانان دے دروغ دعوت نہ اور گئی البتہ کہ غیر مسلم دروغ دعوت اور گئی نو قبول ہی گیا وائن جناحو للسلم او کمائل شواغی روغ تا فجنح لہا نتم غیتا مائل شاہ و توکل اللہ و توکل کو پا اللہ باندے چی دروغ خبر ہے اوکر نبیہ زان اللہ تسپارخ اوکر روغا انہو هو السمیع العلیم یقین آغا اللہ خاص آغا دا ہر سی زورید ان کے پار سپوئے دے وَن يُرِيدُ أَن يَخْدَعُوكَ او کچری دی غواری ان يَخْدَعُوكَ چی تالا دو قدر کی تاثرہ خیالت ہوگی
نو فین حسبک اللہ نو یقیناً تعالی اللہ کافی دے, تعالی اللہ کافی دے, حسوان کفایت تو اللہ کافی دے بل سوک نہ کافی کی. انسان بزان اللہ تسپاری حسبن اللہ و نعم الوکیل, ترا قیدے مسلح فین حسبک اللہ. هو الذی خاص اللہ غزات ایدہ کب نصری استاتا ایدے کردے پخ پل امداد و بالمومنین پا مومنانو مومنان استاگیر چاپیر لراوستل نستا امدادے ہوگو. والف بین قلوبیم او مین پیدا کڑا الفت پیدا کر دید درونو پا میس کے لو انفقت ما فیلر دی جمعین کچرے تا خرچ کڑے ویا غسو چی دی پزمک کٹول ما الفت بین قلوبیم تابا مین پیدا کرے دی پزرونو کے ولیکن اللہ الف بینہم لیکن اللہ الفت پیدا کر دی پا میس کے ولی دی پا میس کے ہو پسونو کار جنگو نشوی دیخ ہر ہر فریق پسونو مڑی پریخی دیخ تو دا سے خلق و میس کے بس اڑے سرو ہو گی خدا الفت اللہ پیدا کو. قرآن برس تو زکوی محمد الرسول اللہ والذین ما هو شداء الکفار رحماء بینهم یواز من ندا بلکہ دا رحماء دی پا پس کی. تو قرآنی نصوص و خلاف دا تاریخ خبر منل مناسب نہیں دا پریدے دا جگل اڑی رشوی دیخ. قرآن نس قطعی دیخ تاریخ و بیچارہ دا پلار مور پتن لگی چا لکل ریخ اسا حالات کی لکل ریخ اچا چی لکل دا غیب الاسانید لکل دی دا غیب سند بانے بحث ہوکا نبیہ و تاریخ تا یا صحیح ہوئے یا غلط ہوئے خواہ خلق خو قسم خوڑ لے دا غیب وی وی بعد خلق تاریخ دا پارم آغا اصول چلی کم چا دا حدیث دا پارے چلی او کدا منگو چلو نبیہ دا منگا تاریخ با پا دینشی دا غا تاریخ دے پا دینشی بھائی منگ سکو پا کم تاریخ کے صحابہ کرام مجرمان گن لکی پہ تاریخ سوک سکے دا خود عقیدے مسئلہ دا صحابہ کرام مبارکی چا سوئے سڑے نابا دا قرآن او دا حدیث مطابق ہوئے تاریخ کے کداغے مطابق لکلی ٹک داو کنی لکلی خبلگار بکر وَالَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ دَاوَلَ إِنَّ اللَّهَ إِنَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ يَقِينًا غَلَّ عَزِيزٌ دير زور اور دے ہر سکولی شیغا او حکیم دا مطلب چے دور او حکیم دا غس حکمتو ندیخ ولے مینا محبت پیدا شو. یا ایو النبی حسبک اللہ ومن اتباک من المؤمنین ادھے شرک مرگری دایت کریمہ دلیل کے پیش کری چی آئیو النبی پیغمبرہ حسبک اللہ و تعالی اللہ کافی دے ومن اتباک من المؤمنین او تعالی غسوک کافی دی چستا اتباک ان کی دم مومنان نا دا معنی ہو کی دا سو کفری معنی اکڑا دا معنی درست نرا حی سین بے زان سپارل او دا انسان نہ کفایت کول دا اللہ خصوصیت دے مخلوق دا انسان کفایت پورا کول نشی کولے پورا کول دا ہر چیز دا انسان دا اللہ پخبل گئی مانا بدائی یا ایوہ النبی حسبک اللہ اے پیغمبر آتا لکافی دے اللہ دا درم قانون دے دا امیر توزان اللہ تسپارے بل چاہتا بنسپارے ومن اتباک یعنی حسب من اتباک من المؤمنین او کافی دے دہاغ چالا پارا چے اتباع کلی دا ستا من المؤمنین دا مومنانا یعنی ستارا پارا ملا کافی دے دا مومنان دا پارا ملا کافی دے دا قسم مانے روافظ اکثر و بیشتر گئی امام ابن تیمی نے یہ سوال تپوس سے دے دراغ مجموع الفتاوی دا رے دریم جل کے صفحہ نمبر دوش پہ دو. قال تعالی یا ایوہ النبی حسبک اللہ و من اتباک من المومنین اے حسبک و حسب من اتباک من المومنین هو اللہ فہو کافیکم کلکم اللہ تاسٹو اللہ کافی دے کفایت کو ان کے نبیاوی ولیس المراد ان اللہ والمومنین حسبک دا مراد نرے چی تعالی اللہ کافی دے و مومنان دا اللہ کافی دے نا مومنان کفایت نہیں شکولے
کما یظن بعض الغالطین لکہ بعض غلط ترجمہ کو ان کو دا ترجمہ کرے وجدارا چیز ہوا وحدہ کافن نبیہ رستوم وہی کنا چلی صلی اللہ علیہ کافن عبدہ اللہ اخبل بندل کافی نہ دے اللہ یواز کافن نبیہ اور آغا اللہ دد حسب دے کفایت کے ان کرے لے سماہو من یکون ہوا ویہ حسیبا للرسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرگری دا غدا پار کافی نری دا کفایت نشی کولے وہذا فی اللغت کا قول شاعر ابھی لغت کی اس طرح سے چفا حسب کا ودہا کا سیف محند شعر پیش کرے فحسب کا ودہاک تالم کافی دے دہاک لم کافی دے سیف محند آغا تورا چی آغا ہند کی جوڑ گئی تو محند ہوئی وتقول العرب حرب وئی حسب کا وزید اندرہمن حسب کا وزید اندرہمن سے مانی اے یک فی کا وزید ان جمی اندرہمن یعنی تالا و زید لا یو روپے کافی دے یو درہم دوبار کے افدل تر دینا مراد دق نہ دے چکن دے مومنان تالا کافی دی نا دال مومنین نبی آغی مراد سو آخلی اہل بیت رسول نا اہل بیت رسول زی زین سیدنا علی تو رسیف خدا دے خلق و حرکتوں نے دی خدا سے علماء اشتائے چاہی بر وقت پدیس زنو پوئی یو تنبیہ ہوگی یا ایو النبی حرد المومنین علی القتال سلورم قانون دل امیر دپارا اے پیغمبرہ حرد المومنین تحریض تیزی ور کول ترغیب ور کول تیزی ور کا مومنہ لعل القتال پا جنگ باندے ترو سپرے خود مافے خبر کولے لیکن چکلا بدر تخلق رو رسید نو سوڑ توی تیزیو کخ اور تیزی دارا چین یکم من کم عشرون صابرون دا حکم نہ دیکھ دا ترغیب دیکھ کچری بھی پتا سکے عشرون صابرون عشرون سو توی لسو توی کشر توی شلوی پتا سکے صبر کون کی یغلبو میں تین دیب غالب کی پدو سو او کچری بھی پتا سکے میاتن سل یغلبو غالب کی گی ودی الف من الذین کفرو پا ہزار دا ایک سانو چے کفر اکڑو دا پدی وجہ چے دادا سی او قوم دے چے پوئی گنا زکا آغنا شیکول نا تخفیف راولو الان خفف اللہ عنکم اس اللہ پتا سبانی آسان تیارا استا وعالمان نفیکم ضعفا وعالما او اغتا علم دے چی قیلن پتا سکے کمزوری دا عالم دا مطلب نہیں چوس پوشو اگر تو علم دے نمخ کے علم نے تے تاسو کے کمزوری دے دغنے شے گولے فین یکم منکم میتن صابرا کچری وی پتاسو کے سل کسان صبر کو ان کی ٹنگی دن کی یغلبو میتین دی وغالب کی گی پدو سو کسانو اور کچری وی پتاسو کے الفن زر کسان وی یغلبو الفین غالب کی گی بدی پدو زرو بے اذن اللہ دا اللہ پیزن حدیث قیدہ جوڑ شوا چیو مسلمان و دو کافران نو تختیف البتہ کہ دریش و بیاس و احتیاط کی نو دیگی واللہ ما صابرین اللہ دا صبر کو ان کو سر دے ما کان لنبین ان یکون له اسرا دا پنزم قانون دے دا امیر دا پارا ما کان لنبین مناسب ندی دا نبی دا پارا ان یکون لہو اسرا چیوی دے داغ قیدیان سو حکم پدے باب کے لانو نازل شوے چکل تاسو قیدیان جوڑ کے نصب کے ویغی سرا مدہ اللہ مرضی داو چکم قیدیانی دائی ٹول قتل گلیش دا سنادید دی دا کفر لیکن دے باب کے سواح نور آگلیخ پدے وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو سرا مشورہ اگڑا و دا ملگرو رائے چکم دا جدا جدا وخ سیدنا ابوبکر صدیق آغا نرم خود ایخ طبیعت نرم دین آغا بوئی جرمانہ و تیوالو پری ویدو او دا سیدنا عمر مزاج کے گرمی دا ناغوی چنا دا واجب القتل لیخ زانت بیغم اکول بکار دیخ منگتے وہ استاذ محترم دلتے کے ویل دا ابوبکر صدیق مثال چکم دے
هغه د سیدنا ابراهیم علیه السلام ونه ده ملائک چراغلی او قوم لوط پسې نو ابراهیم علیه السلام هغې ته څه ویل؟ مې هلاکوې او پای کې خو لوط موجود دی که نه، او پیغمبر هغه د قوم سره ښه ښکاري، نرم مزاج یې نه هغه دغه شان دی، او د سیدنا عمر مزاج د نوح علیه السلام په شان دی. دا غسه دعا رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، دا مزاجونو مزاجونو فرق دی، مزاج مزاج فرق دی. او دا سه مرګری پکاری دی چا یو شان مزاج او دا چا بل شان مزاج، ځکه ډیر خلق په نرم مزاج هم نه پوهیږي ډیر په سخت هم نه پوهیږي. کله کله به سړی د نرم مزاجی نه کار اخلي او کله به د سخت مزاجی نه کار اخلي. دا کار د الله پسندیده نه و. ما کال نبی په دې باندې تنبی وکړه، عتابات النبی صلی الله علیه وسلم، په دې باندې مستقل کتابونه لیکي خلق چې دا عتاب شوی دی. عربی کې هم دې باندې کتابونه شته، اردو کې هم شته. دا لوستل غواړي دې لپاره چې سړی سو صحیح نتیجې ته ورسي. سکار په دې باندې قاضی عیاض رحمه الله کړی دی، دا یو حواله به انشاءالله درسته پیش کوم تاسو. ما کال نبی مناسب ندی د نبی دپاره یکون له اسرا چې ویدي د هغه قیدیان حتی تر دې پورې یثخن فی الارض، چې ښه خونریزي وکړي په ځمکه کې. دلته ارض نه څه مراد دی، ټوله ځمکه خو نه ده، خو دغه د بدر ځمکه مراد ونه. د بدر ځمکه کې ښه خونریزي کول پکارو، تکه دا دومره جرأتمندی ستا په خلاف کې راځي. چندې یې جمع کړی دی، تجارت یې کړی دی، خپل قوت یې ټول را جمع کړی دی، اسلام د بنیاد نه اوباسل غواړي. حتی یثخن فی الارض تریدون عرض الدنیا، تاسو غواړئ عرض الدنیا سامان د دنیا، فدیه باندې پرېښودل مطلب دی، نور سامان نه چې کنه هغې دنیا سه لالچ کړو. خدای وخت به الاقوامي رواج داو چې خلکو واد قیدیانو نه فدیه واغست او به پرېښودل. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغې نه فدیه واغست. په دې کې ابو العاص اموی راغلی وو که نه رضی الله تعالی عنہ، هغه هم قیدی وو، نو هغه هم په دې شرط پرېښود چې دی به فدیه ادا کوي. تو سیدا زینب خاون دی، نو سیدا زینب کالی رو لے گل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کالی ولیدل نو ویجړل. دا هغې وجه دا وه چې دا هغه کالی و کوم چې سیدا خدیجه رضی الله عنها خپلې لور زینب لا واده کې ورکړو. تاریخ انسان ته یاد شي، حساس انسان ته عرص یادیږي. سیدا خدیجه، سیدا عائشه فرمایي زما په نورو بیبیانو به غیرت نه راته مالا، لیکن سید خدیجه ذکر به رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر زیات کو، نو مالا به ډیر غیرت راته. دا غیرت راته الله سو ګناه نه ده، د یوې بنې بلې بنې سره غیرت راځي، دا تو وعی مار ده. البته سه بد رد رخلی نه نو، بس نور غیرت لا تلل لا مزاجی خبره ده، که صاحب نشته. کدا عیب وی نو دا به امهات المؤمنین کې نه راته. دا انسانی فطرت ده، انسان چې وږي شي ډوډۍ غواړي که خوري بیا ډوډۍ، دا عیب ده. نو عیب نه ته فطری مسائل وي، فطری مسائلو کې سه مسئله نشته ده. هغه وایي یو ځل ټینګه نه شو نه مار تی چې تار وخت خدیجې یاد ی سه بوډۍ ښځه یاد یاد روخت او ډېرې بوډۍ وه که دې لحاظه چې دوه خاندان نه کونډه وه. نو بیا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، هغه انسان نه شي ویلی چې ټول قوم زه زما تکذیب کړو، دغه یو ښځه وه چې هغې زما تصدیق وکړ، او ټول قوم زه شړلی وم دغې ښځې ځان ته نږدې کړم، او ما سره مال دولت نه و، ما چې نکاح وکړ نو هغې ټول مال زما جولۍ کې واچو چې دی مالک ته یخ. بیا یې مختصر جمله ویلا کانت وکانت، اخو یو ښځه وه. دا ټول تاریخ چونکه رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته راغی نو ځکه هغه وژړل.
بعد دا سے غریبانان دی قیدیان چی سرا فدیہ نشتا رہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغیت دا ٹارگٹ کے خود چی تاسو با لسو معشومان ہوتا لیکل خود لیکل بورتا خیل استلق لیکی دا سیو چاہیل سے انسی من سے اسے لیکل میکل بورتا لگ تا دین اسلام کے دا لک پڑت اگا اہمیت کار کی چی اسلام لک پڑ لسم را اہمیت ور گئی ازم خلق کے کمال لائے چی دے پوئی کی جدا معشوم سبق نہ ہوئی آگا دین اپا سیخ پرے سبق دے ہوئی نالائق نہ نالائق سڑیم چی سبق ہوئی نو کنم پوئی گی نی یودا سے وخراشی چی لا شعور کے خبر پرتیخ دے بیا پوئی دے شپائے من دا انسان نفسیات دغننی کم چی زمان خلق ویل ریخ ویل پکار دی سبق ار سنگ چی فیل کی گی اوکا پاس کی گی او دے ویخ پل سبق دا غیر چکم بنیادی مسئلہ دا آقا دا دنہ انسان جوڑو لی نوکری کول نہ ریخ نوکری کول تعلیم فیدہ دا مقصد ہے نا مقصد او فیدہ بانے پہ خلق نہ پوئی یعنی یو سڑے دے آقا کب انسانیت نے علوے تعلیم میکڑی غٹ نوکر ویخ لیکن انسانیت نشتا تعلیم مقصد دا فوت کر دے دیا سے تعلیم کیش کئی اینا فیدہ اخلی لیکن مقصد فوت کر دے زمونگ پاکستان کے ایجوکیشن چکم دے دا برائے روزگار دے دکھا زمونگا تعلیم بیڑا گھر کشے دے بل سوا جانیج تھا کہ تعلیم برائے تربیت اخلاقی و تربیت نفوس نبیاکار سمیخ دلتا تعلیم مقاصد برباد کلی شوی دیخ زکر آریا سوڑے نقل تناز سے بس نقل گئی دینی مداری سو خلق نقل گئی لل شویا مدرسو گورا آگی وہ نہیں نیخ بولے داغی مقصد دا اللہ دا رضا حصول لکھ حال تک پا آگی تا پتہ رہا چیزا منگ پا تعلیم منگ دا سوک چے سچ کے علم نرا گئی و دا اخلاص فرق چراشی نو دا غا فرقی دا دینی مدارس رو طلباء و اخلاق و تمو گورے اور دا سکول کالج یونیورسٹی ہے طلباء و اخلاق و تمو گورے دا زمک اسمان فرق بدا دا خیرش دا سکول طالب علم بستوانی کی نیخ او دینی طالب علم حس کتاب سوال نہ پیدا کی دغه بهتانه یو او دا زمونږ تبعید ایجوکیشن پدې راغلی دا تعلیم چې مونږ تعلیم برائے روزگار دے تعلیم دے لپاره نه چې زما د اخلاق او تربیت شي زه پوه شم ته د انسان حقونه پیژنم د پلار حقونه پیژنم مور پیژنم خپل رب پیژنم خپل دین پیژنم دا فرق دی لکھ او پڑھ دا ډیر ضروری چیز دے ادے کہ سڑی او دخ فرق نہیں بلکہ خز لا تعلیم زیاد پکاری خواگنا کم چرن تعلیم دے خز لا دمر تعلیم ور قول پکار دی چگا پائے کہ سگڑ پن پیدائش پواڑ نہیں داسمر تعلیم یافتہ زنانا چی دی ہو کٹوے نشی بہول چیم نشی بہول پری سوکھ سکے ادا کور دے چلو نہ دیکھ ډیر کم کوزوی پکې چاغي ته تعلیم سره سره الغ خپل اصل کارم کړی دا ډیر تعلیم یافته په سیمنډي وی بیا جاړي په سرسترګو نای نور سو وجه نه دی وی کیندا تعلیم یافته دی کې واخلاق اخلاق ورته دین خي چې دین پکې نه اخلاق وکم نه راشي و دې طرف ته مایه بس یو مسلمان خدا پکاردا چراغه سم عقایدی د دین نواقفیتی پکې سو گڑپن پکی چی پوار نیخ خاون پیجی نیو دا حقوق ادا کولی شی بس پدی وان خو کور چلی گی کائی سکول کالج ڈو لی دلیم نی ام کار سمیخ تعلیم تربیت دوارا ضروری دیخ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بازو نا داو کلل و بازو نا داو چانے فی دیو آغستا و چاوان نی معشومان تیار کلل اس مشرکان دیو اگی تعلیم او تربیت کئی نہیں بس خود بنیادی ٹکے وہی کہنا بنیادی سدو نہ وہی واللہ یرید الاخرہ تاسو عرض دا دنیا غختو عرض دا دنیا منگویل ستا ویلی شی الفدا افیدیا مراد نخ واللہ یرید الاخرہ اللہ غختو آخرت آخرت دا مطلب چہ دے خلق و مرک شے ویل دین تا بلار خکلو شے ویل واللہ عزیز حکیم
الله ډیر زور اور ډیر حکمت والے دے لولا کتاب میں اللہ سبق لمسکم فیما اخذتم عذاب عظیم دے سما دا لولا کتاب میں اللہ سبق ډیر تعویلات کئی خلق اسے زینا گنجلک جو کڑے دے مشکل کڑے دے ریخ تعویل امام ابن جریر رحمہ اللہ کڑے دے صفحہ 288 جلد بیش پگم لولا کتاب میں اللہ سبقا قال ابو جعفر ابو جعفر دے کنیت دے اللہ پخانو مصنفین و طریقہ دا چیغی کلا جملی لیکن و کلا کلا جملے پہ ابتدا کے خپل نم واخلی کم خلق چی پدے نپ ہوئی گئے ناغی خیال اللہ جدا ابو جعفر چرتبل سوک دے ماڑیر تیسیس دا سکت لی دی چی کلا پائے کہ قال ابو جعفر راشی ندا بیچارہ اور پسی گر دی چدا وسو کی بیالان دے پا ترجمہ کیوں لی کہ چلم اجت ہو ماسر تیس رشتہ رہے دے پی ایج ڈی تیس نمبر آسر رشتہ ہے تو وہ خیمتا تھا چدا بے چارہ گان پدی نہ پوئی دے کتاب دا قتل دا پارا گور یو حرف دانی یو حرف خانی حرف خان دے دے جسڑے کتاب گوری اس لاڑے خلق گوری اخبار مشن یو حرف دانی یعنی اگا دا کتاب پا ڈپت پوئی پا گہرائے پوئی زمانگ مسئلہ دا ہے چھے مونگ کے حرف دان دیر کم دی حرف خانان دیر چھے دی پٹکی دا دیر و خلقو پسر دی خود پٹکی دا دستار سڑی پشمار دی یعنی کم کم پا کہ اصل مستحق دینا دیر لگ دی نو قال ابو جعفر امام تو بری ہوئی خپل نان تزو ہم یقول تعالی ذکرہو لیاہل بدرین اللذینہ غنموا واخذوا من الاسرى الفداء يقول تعالى ذكره لاهل بدر اللہ تعالی دا اہل بدر چی کم ذکر کو چراغین غنیمت واغستو او قیدیان تے جو کلل نغی بارے کی ہوئی چلو لا کتاب میں اللہ سبقا سمانا دا یقول لولا قضاء من اللہ سبق لکم کدا اللہ فیصلہ نوی لکلے شئے وقت کس تاسو دا پارا چے اہل بدرین فی اللوح المحفوظ پلوح بدر کے پلوح محفوظ کے دا اہل بدر پبارکے بین اللہ محل لکم الغنیمہ چے اللہ حلال ان کے ریستا دا پارا دی غنیمت کدا فیصلہ نہ وے گنا مداتا سے کم شے اغسترے پدے کے بتاستا عذاب علیم راغلے وے لیکن اللہ لوح محفوظ کے لیے کلیو چے زبا دے امت تا جائز کو ما چے دیوا دا بدر دا خلقنا دا بدر دا قیدیان بدی غنیمت اخلیق دا ٹول نا بہترین اس تا بہترین تعویل لے امام ابن جریر رحمہ اللہ کر رہے لولا کتاب میں اللہ سبقا او کچرنوے حکم دا اللہ من اللہ دا اللہ طرف نا سبقا چمخ کلی کلی شہر پلو محفوظ کے چی دا بدر غنیمتون بستا دا پار حلال وی نو خام خار سیدلے بوے تاستا یہ نیا گا دا غنیمت حکم لاما نازل کرے خو نو لوح محفوظ کے مالی کلے ہو لیکن مالا نازل کرے نو نو کچرے بالفرض ما لوح محفوظ کی نوی لی کلے نو تاسو جدا کم کار اکو نو پدے و تاسو اللہ سزا در کرے وے لیکن چونکہ اللہ رب العزت دا گا پا علم کے داو چاہو دا استاسو دا پار حلال دے اگرچہ حکم نئے نازل شوے پدے وجہ تاست اللہ سے ہوئی نا پدے نا عطاب غندہ جوڑ شا منگ چورتا زورا نوائی خبال جو وقت مدا سے آیتون اشترے ہو دیکھ دیر مفسرین دا عطاب النبی قائل دی اور دیر ندی قائل دا خبر دا تحقیق طلب ٹائم ہم گواڑی وقت ہم گواڑی دا عوام امخ کے دا مسئلے دا کولو نہیں انہیں پیغی پوئی گی لولا کتاب من اللہ سبقا لمسکم خامخار سدلے بوئی تاستا فیما خستم عذاب نظیم پائے سکے چ تاسو اخستری عذاب عظیم نخرے دا غنا غنم تم چ تاسو غنیمت کے اخستری حلال ان تو ایوا حلال او پاک اللہ علم کے دے حلال والے ہو زکے تاسو تسونوے او یری گے دا اللہ نا ان اللہ غفور الرحیم یقین اللہ غفور دے رحیم یا ایو النبی قل لمن فی ایدیکم من الاسرا پدے قیدیان کے عباسم راوستے شہو کن رضی اللہ تعالیٰ عنہ عباس دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترو
هغه فرمایل رسول الله صلی الله علیه وسلم چې عباس با د قوم د ننګ د وجې په زور راوخ کله شه دی په دې وجه کچاله عباس مخه لورغه نه نه قتلې هغه مکره دی په زبردستۍ راوباسل شه دی او چې کله هغه جیل کې کله شو نو دا هغه لاسونه هم لکه د نورو قیدیانو غوندې تړلي شي وو د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه فریاد واورېد نو ټینګ نه شو صحابه کرام پوه شو دا هغه لاس یې کلو کړل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل د ټولو قیدیانو لاس کلو کړئ دا به نه وي چې کوم پېژنې هغه سره یو شان سلوک کوه او چې کوم نه پېژنې هغه سره بل شان سلوک کوه دیکھ استادان دا پارم تربیت دے کنا دیتا چی رکم کس سفارشی نو حال کی غصر دے نرمی گئی اور رکم چی سفارش نہیں شاید آگانا سرمانو باسی نرمی چی کہے بیا ٹولو سر یو شانتے ہوک اور چی نہ کہے نو بیا یو شانتے ہوک سختی در قرآن ہدایات تی لیکن پدے خلق نو پوئی زانی ڈنکڑا ہے دا قصد دا مطلب نہیں چی انسان دے نرمی نے کئی نرمی دے کئی ما یو امتحان اخیستو په خواه علونو خوړ کې اتیانو سکول کې نو په هغې کې یو ویټنګ روم غوندو تور غوندې تنګ غوندې کمال صاحب زمونږ څوک ساینسدان وو ساینس ټیچر هغه ذمه دار وو د امتحان نو ما له هلته کې ډیوټي راکړه ما ته دې کې په یو سړي پیریان راځي خیال بکې نو ما ورته پیریان اوښکو چل ما راځي هغه خاص کسانو هینڈ سم ټول هلته جمع شو هغه کسانو د هغې سفارش کړی شو نه کې هر یو کس ولګېدو چې څنګه آنسر شیټ تقسیم شو نو د یو یو پیج مخ مینځ کې هغې خپل خپل نقل کېښود ما کتل ورته هغې خیال دا وه چې دی هم نورو ملګرو په شان دي غږ ونه کوي چې هر څو شو هغه یو کس ته ما کتل نه هغه بالکل دغه شان ناست هېڅ شی ورسره نه عمر غټ سره وو فضل واحد نه مې یا عبد الواحد نه مې خو پیپر چې ما تقسیمو نو ما یې چې دا ټول آنسر شیټ ما ته جمع کړې نو دس پندرہ کسانو آنسر شیټ جمع شو ما غار یو بکول او داسې مې سنډه هغه کم غریب سړی چې هغه په دغه کې ناستې او خان دی نه ته ما یې د پیریانو وجه دا و نه هغې وچ ما دا پیریان بند راځي اوس ما سورت الفلق سورت الناس د هغې مخکې وایي مې تاسو هم ووایه هغه ټول نقل ما اوس بار مې وغورځو بس خو په آرام ناستو کمال صاحب بسات پسات راته چې څنګه په دې لږ پیریان خو نه کې راغلي مې نه ان شاء الله په دغه چرې نه راځي اوس پیریان استادان دا حرکتونه کوي دا مونږ وینو دا سوتونه کاش چې قرآن وایي دا خلک مونږ هم مجبوره شوي یو زه یو ځل مجبوره شی نه ما ټول حال ډیله پرېښود اوس دا نه چې موږ نه مجبوره کیږو مجبوره شو لیکن بیا ټوله ته په هغې نظر وګورک کم سے کم د هغې نه سپکه ګناه شوه ده دا ډېر لوی ظلم دی ظلم در ظلم دی چې سړی د چا سفارش شوي نه سره جداره وي یو ساتي او د چا چې نه شوی د هغه نه سرمنو باسي دا مناسب نه ده موږ مجبوره شو لیکن موږ دا کو چې حدیث کرا دی مسلمان چې کلا په دوه مصیبتونو کې گرفتار شي نو دی پکې کم گناه والا خپلې اطاحن البلیتین وایي کم گناه والا پکې غوره کا اوس څه کولی شي بدې چې نشي کولی نه کم والا خوره کا الله بتایا ان شاء الله معاف کی خدای فیشن جوړ شوی دی دین طلبا دې لحاظ سره خري نقل نه گئی یی پکې کسان باندې کم چې سکول کالج نه تللی آئی کې دا مرض پرو دی فکلو مما غنمتم حلالا طیبا واتقوا الله یریگے دا اللہ نا بیشک اللہ غفور الرحیم دے او آیا اے پیغمبرا او آیا آغا چاہتا چی دیس تاسو پہ اختیار کے دا قیدیانو نا ان یعلم اللہ فی قلوبکم خیرا کچرے اللہ تا علمی استاسو پہ ضرورن کے دے اسلام اللہ تا علمی چستاسو ضرورن کے سخیش تر یعنی اسلام قبل ویق اشپگم قانون دے د امیر د پاره چې قیدیانو سره به ښه سلوک کوي په قیدیانو باندې به خراب سیز نه خوري ګن به پې نه خوري
د وهلو ټکولو کوشش هم مکوئ. یوتکم خیرن درب کی تاسو لغورا مما اخذ منکم داغنا چې تاسونا اغستلی شوي دي ویغفر لکم او تاسو به وبخي والله غفور الرحیم الله غفور دے رحیم. وَإِنْ يُرِيدُوا خِيَانَتَكَ او کچری دی تعالی دو قدر کولو غواړي خیانت کولو غواړي فقد خان الله من قبلو نو یقیناً دی خیانت کړی دی الله سره دینه مخکې. الله سره خیانت به څوک بیوقوف کوي کولی نشي, لیکن خیال د ددائی چې یار ما الله سره ګندې خیانت وکوم. فام کنه منهم ام کنه منهم دو معنی دی, یعنی آ خلک چې هغوی الله سره خیانت کوي نو تا سره خیانت سره فام کنه منهم نو دا زیات ممکن دا د دینه تا سره خیانت کول د دې د طرف نه زیات ممکن دا تا سره به خامخا کوي. یا ام کنا تمکین نه دی فام کنا منکم منهم نو تعالی قدرت درک په دی باندې دی استا لاس ترا استل استا کې دیا نه کړو. والله علیم حکیم الله ډیر علم والا ډیر حکمت والا دی. او ترغیب دے جہاد طرف تا ہجرت تا, یقینا کسان چی ایمان را وړے ہجرت کړي جہاد کړي پخپل مال نو په نفسونو سرا د الله بلار کې. والذین ونصروا آ کسان چی ٹکانے ور کړي دا ایم دا دیکړه دی اولائک بعضو مولیا او بعض دا کو کسان معاونین دی کورنے کې دی اول اولیا بوانے معاونین او آ کسان چی ایمان راوڑ دے ولم یہاجرو او ہجرت نہ نکلے ایمان راوڑے لیکن ہجرت نہ نکلے. مالکم نشترے استاد پارا میں ولایتہم دا غید عمل گرتیانا من شئن سحق. یو سڑے مومن دے او پا دار الکفر کے دے او ہجرت نہ کئی موقشتا نتا تے اس حق نہ دے حاصل. حتی یہاجرو تر دے چی اگی ہجرت کی اگیلہ ہجرت کول پگار دی ہجرت چکل فرض سی بیا کول پگار دی تخپل مال و دولت دو وجہ یو سڑے پو دار الکفر کے ناس دے اور تکلیف دے ورتن پو مسلمانان و دے امداد فرض نہ دے دا قرآن دے دے واضح نست. وین استن سرو کم و کچری اغیستا سن امداد غالی فی الدین پا دین کے تا دین سم سرائی ورتا نفعالیکم النصرو نو تاسو داغی امداد کو لشیں الا علی قوم بینکم و بینہم میثاق مگر دائے قوم خلاف کم نشے کو لے جستا سودا غی پر مینس کی امن دامن وعدی. یو قوم سرستا سو لاسلک شعر دستخط اگی خلاف بنا کرے واللہ بما تعملون بصیر او اللہ پائے سو جتا سو کرے خلیدن کرے. او آکسان چ کفر کر دے بعد مولیاء بعد ان کرنے کی اگی دے بل معاون دی الا تفعلوا ہو دا متعلق دے فعلیکم النصر سرا الا تفعلوا ہو کجرے تاسو دا مومنانو امداد نہ کوے تکن فتنہ تن فلار دے نشیبا غلبہ دا کفر پزمکہ کی و فساد ان کے بھی